Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. Student nenbam ga kau exercise 2.2 ki question number 1. Question number 1 na makim ga theory kadyo pa theory kim ga sevilu ki perfect square satawai. Num ga sevilu ki perfect square haga number te ki kala munga yo two equal integer number ra wakhlu ada yo bal sar sau ku multiply ku da ge product mungo ku nu da dam sar sa de perfect square de sahi da da ge na pas mung kadu chi mung sara pattern di mukhtalif pattern di pattern pa zariyam ga sakau yo square number square malum wale sho ya perfect square munga malum ho sahi da wazan sar question number 1 sa de question number 1 de che complete the following pattern dam sara pattern راکړی چې داتا سو کوي کمپلیټ کوي نو دې کمپلیټ کول لپاره زم سر سری کوېشن نمبر 1 زم سر دی چې 1 سکوير چې 1 سکوير دی موږ سوای چې 2 ایکوال انټیجر څنګه یو بل سره ملټیپلای کو نو دا غینه چې کم نمبر راشي هغه زم سر پرفیکټ سکوير دی نو زم سر سو کو 1 چې اټسل موږ 2 ټایم ملټیپلای کو نو دینه به واپس سره دی زم سر 1 راځي صحیح ده نو 1 زم سر سری دلته به زم سر سره شي 1 براشی بیا زم سر سدی کوئسچن نمبر 2 دی پائپ سکوئر دی نو پائپ سکوئر کی مونږ ویلو پیٹرن مونږ ویلو پیٹرن یو داو چې 8 نمبر څنګه سم کا والا ویم داو چې مونږ با مختلف نیچرل نمبر راواز تا غب مونږ سو کړه سم کړه دی بل سرا نو وس مونږ چې دا پیٹرن کمپلیټ کاو نو دلته زم سر سدی 1 دی سیدا دا 8 نمبر دی هول تل تم سسری 4 دی ایون نمبر راغلی دی دی مطلب دای چې دا کم پیٹرن استعمال چوی دا زم سسری نیچرل نمبر پیٹرن دی سیدا وسم سر 1 دی پلس دی سر سو کو 2 پلس 3 پلس 4 پلس 5 پای پوری ولی راغلی دا کی زم سرا نمبر سری پای پرا کړی دی دیو جی نه پای فور ایمګه کم نیچرل نمبر سرا واسطه دام سم کړه د دې نه پس په ډیسندینګ آرډر کې د پای پنا ورک اوټ هي دا نمبر چې کم دی د دې دی پوری 4 دا برا واخلو خدا به سو کو په ډیسندینګ آرډر کې را واخلو نو د پای پنا ورک اوټ بیا زم سر سری 4 پلس 3 پلس 2 پلس 1 دا ټول چې موږ سم کو نه دینه به زم سر سرا زی 20 پای پرا زی صحیح دا وس 3 نمبر پدی کی زم سر دے چې 6 سکوئر 6 سکوئر نمګه بو سر اخلو نیچرل نمبر بر اخلو 6 نمبر بر اخلو صحیح دا چې دا 1 نه والا دا 6 پوری نمبر بولو کو بیا به دا 6 نه ورکوټی نه واپس سٹارټ واخلو ډیسندینګ آرډر کې براچو ورکوټی نمبر تا دا 5 نه دا 1 پوری نو ډېرې طریقه باندې بمګه پیټرن کمپلیټ کو زم سر 6 سکوئر دے نو ولنی نیچرل نمبر زم سر 1 دے نو 1 پلس 2 پلس 3 پلس 4 بیا پلس 5 او پلس 6 بیا د دې ورکوټی نمبر نه موږ سره 6 نه ورکوټی نمبر دم سره سری 5 ته 5 په لګاو دا موږ سره کو ډیسندینګ آرډر کې لګاو نو ډیسندینګ آرډر کې 5 بیا 4 بیا 3 بیا 2 بیا 1 دا ټول چې موږ د یو بل سره سو کو 8 کو نه دینه بدن سره سره شي 36 براشي دین پس بیا زم سر سری دین پس زم سر سی 8 سکوئر 8 سکوئر نو اس بمگا نیچرل 8 نمبر سرا واخلو 1 2 3 4 5 6 7 8 8 نه پس مونږ با سوي لوتي د ورکوټي نمبر نه بس سٹارټ واخلای ورکوټي نمبر دلته زم سر سدي 7 دی او تاسو بس او کې ډیسندینګ آرډر کې لاړ شئ نو 7 6 5 4 3 2 1 صحیح ده وس په څو کوي دا نیچرل نمبر با ټوټل سم کوي نو دې نه بزن سرسره 64 دا زم سرسره د کوېشن نمبر 1 وزن سرسره د کوېشن نمبر 2 کوېشن نمبر 2 زم سرسره وای چې پاینټ سکوئر اپ دی پاوینګ زم سره مختلف نمبرز را کړی چې دې تا سواخ لې سکوئر معلوم کوي نو اولنې نمبر زم سرسره 17 دویم دنسر 21 او دریم دنسر سری 101 پا دی کوئسچن نمبر 2 کی تی پا قائع کم دری جزو نا پاتی شو آغستا سری ہوم ورک تی سیدا وز دنسر اولنی پا دی کی سری 17 دی کوئسچن نمبر 1 دنسر سری 17 سلوشن نمگا سوی چی کلم گا یو نمبر یا پرپیکٹ سکوئر مگا معلوم ہو نمگا 2 ایکوال انٹیجرز پا یو بل سر سو کو ملٹیفلائی کو نمگا بس 17 را واقلو 17 او دا با اٹسلف سو کو
multiply ku yo bal sara nu da zam sar sa chu two integers chu equal integers chu da yo bal sara multiply ku de na bal sara chi zam sara 289 nu da zam sar sara gai perfect square ra gai ya dam da padi tare kamal mol chi chim ga pattern istemal ko aur pattern ki si chalu ko munga mukhtalif odd numbers ra waqlu 17 odd number ra waqlu aga da yo bal sar sau ku sum ku nu da de na bal sar sara si 289 nuzam sir 17 de 17 odd number mangara waqlu nuzam sir 17 odd number 1 plus 3 plus 5 plus 7 plus 9 plus 11 13 plus 15 plus 17 plus 19 plus 21 plus 23 25 27, 29, 31. Dazam sar sa chu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, and 17. Da numbers, 8 numbers, 17, 8 numbers mungara waagasta. Da chi yo bal sar sam ku na de na bazam sar sara si 289. Aw da 289 dam sar sa de, da dam sara perfect. Square day. Then a puzzle sarsare question number 2 rakade ki question number 2 zam sarsare 21 day. Question number 2 zam sarsare 21. Was munga sau ku 21 itself multiply ku chi 21 munga multiply ku 21 yo integer show multiply by 21 bal integer show dwana equal integer munga sau pada yo bal sara multiply ka no din zam sar sara gai 4 41 da zam sar sara gai perfect square ra gai when tare kadam sar sara chimga 8 number tra waqla yo bal sar sam ko nu 8 number zam sar sara di vartal tadam sar number 21 din umga ba 21 8 number ra waqla 21 8 number ra waqla sar 1 plus 3 plus 5 plus 7 9 11 13 15 17 19 21 23 25 27 29 31 33 35 37 39 41 sahi da was sam sara 41 puri da sam sar sara ji 21 number sara ji 8 number dam ga mai room ka wali jo ko 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 21 8 number mungara wasta dam yo bal sar sau kada sam kada na dena badam sar sara ji 4 4 1 bara ji dena pas sam sar sari Then a pass 3 number day them sara 101. 101. Jo 101 day the square umga malumao, which is square malumao umga so ku two integers yo bal sara multiply ku. Yo integer them sara dajo multiplied by equal bal integer them sara. 101 that one chimga sau ku yo bal sar multiply ku the name zam sar ki 10201 zam sar sar ki zam sar de square ra ge perfect square ra zam sar de question number 3 zam sar de the day exercise last question saida question number 3 zam sar sar in the following identify the numbers which are perfect square tasu esau ka mukhtalif numbers ra kadi mungla wa tasu da malum ke ki padi ki kam number sam sar sari perfect square de nu delta chun ki kam numbers ra kadi da de numbers plus ki sam sar sara gali zero sara gali de nu kala ti da yo number plus ki zero sara ki nu da khabara me shayat sa tai ki kala
دا نمبر پر آغ صورت کی با پرپکس کویری چکلا دا دے دا لاست نمبر کی دا دے تعداد کم دے یا دا دے زیرو تعداد چی کم دے دا پا ایون نمبر کی صحیح دا نوز دلتا دم سر سر ایکویسن نمبر ون را کرے دے ایکویس یوز نمبر ون سر دم سر سیون ہنڈرڈ سیون ہنڈرڈ چونکہ دلتا وہ سنگو گورو دلتا دم سر پا لاست کی تعداد دا زیرو سو نہ دے ایون نمبر دے ٹو زیرو را کرے دے دا دے وجی نمگا بس گورو دلتا سیون تو گورو سیون دم سر سر پرپیک سکوئر نہ دے دا دے وجی نسا دے دم سر دا کوئسن نمبر ون چی دے دا پرپیک سکوئر نہ دے بیا دلتا دم سر سر دے سکسٹین ہنڈرڈ تے نو دلتا چونکہ دم سر سکسٹین منگا را واخلو سکسٹین دم سر سر دے دا چی کلا منگا فور ٹو ایکوال انٹیجرز دا ملٹیفلائی کو یو بل سارا نو دے نمبر دم سر سر آجی سکسٹین نو دا سکسٹین دم سر سر دے پرپیک سکوئر دے بل دا دے زیرو تعداد تو گور نو زیرو تعداد دم سر سر دے پا ایون کی دے ایون نمبر دے دم سر دو زیرو گانس را غلی دی دا دے وجی نظم سر سر دے منگا دے نمبر تا پرپیک سکوئر وایو چکل دم سر سو کو منگا فورٹی دا فورٹی سر ملٹیفلائی کو نو دا دے نمبر سر سر آجی سکسٹین ہنڈرڈ رازی نو دے وجی نمگا سوایو دے تا پرپیک سکوئر سکوئر وایو دا نمبر بزم سر سر دی پرپیک سکوئر دی مگا دا پرپیک سکوئر ڈیپینیشن کڑو پائی کم گا سوی رو چی کل مگا ٹو ایکوال انٹیجر راو آخلو نواز فورٹی او فورٹی یو انٹیجر دا دی یو انٹیجر دا دی دوان ایکوال انٹیجر مگا راو آخستا او دام سو کو دا دیم پرادک کو کو دام یو بل سر سو کو ملٹی فلائی کو نا دی نظم سر سر آگے سکسٹین ہنڈرڈ آگے نو دی نمبر تو اس مگا سوایو پرپیک سکوئر نو کوئسچن جوز نمبر ٹو جوز نمبر ٹو دم سر سر سکسٹین ہنڈرڈ دا دم سر سر پرفیکٹ سکوئر دین پس دم سر سر جوز نمبر تری دے جوز نمبر تری دم سر سکسٹی فور تاؤزنڈ دے وز چونکہ دلتا مگو گور دلتا سکسٹی فور دے دم سر سکسٹی فور چی دے دا دم سر پرفیکٹ سکوئر دے زکا چی کلا ایٹ مونگا دا بل ایٹ سر ملٹیفلائی کو ندین دم سر سر آزی سکسٹی فور رازی و دلتا مگا سر دے زیرو ستی دم سر پا لاس کی او لاس کی کلا مگا سی ویلو نمبر پا آغا نمبر پا پاغے صورت کی پرفیکٹ چی کلا دا دے پا لاس کی دا زیرو تعداد دم سر پا ایون کی دلتا وہ سنگو گورو دلتا دم سر زیرو چی کم دی دا دم سر دے تعداد سری تری دے نو تری چونکہ دم سر آٹھ نمبر دے دے بجی نا دم سر دا دم سر سری پرپیک سکوئر نا دے دے نا پس دم سر فور نمبر دے فور نمبر دم سر سری ایٹی ون تاؤزنٹ دے ایٹی ون دم سر سری دا پرپیک سکوئر دے دا نائن چونکہ کلا دا نائن سر ملٹی فلائی کو دے نا بسر آزی ایٹی ون رازی او دلتا چونکہ زیرو تعداد تو گورو نو دا دم سر آٹھ کی راغ دے دے نو آٹھ دے دے دی وجی نم گا دیتا پرپیک سکوئر نشوئے دی دا دم سر پرپیک سکوئر ندی صحیح دا دی نپس دم سر فائف تی نو فائف دم سر سر دی 22,500 تی نو وز 225 مونگا را واخلو 225 سر دی تی کل مونگا 15 دا 15 سر ملٹی فلائی کو نو دی نبس سر آزی 225 رازی صحیح دا نو 225 دم سر سر دا پرپیک سکوئر دے بلکہ دے کی منگا پلاس کیوں گو رون دا زیرو تعداد دم سر سر ایون نمبر دے دو زیرو گان را گری دا دے وجی نا دا نمبر بزم سر سر پرپیک سکوئر دے سنگا پرپیک سکوئر دے کل چی منگا 150 را واخدو اگا دا بل انٹیجر 150 سر ملٹی فلائی کو نو دے نا بزم سر سر آدی 22,500 دا دے وجی نمگا سوایو دا نمبر دم سر سر جز نمبر 5 چی کم دے دا دم سر 22,500 دا دم سر سر پرپیکٹ سکوئر دینا پس دم سر 6 نمبر دے 6 کی دلتا دم سر 256 را آگا دے دے نو 256 چی دے دام دم سر سر 16 چی مونگا دا بل 16 سر ملٹیپلائی کو دینا پس سر آزی 256 رازی سر آزی 256 او دل دم گا دا زیرو ستازات تو کو رونا دم سر سر پا ایون کی را آگا دے چی پا ایون کی را آگا دے دیو جی نمگا سو آئیو چی 1600 مونگا دا بل 1600 سر ملٹیپلائی کو ندینا پس دم سر سر آزی 25,60,000 پرازی صحیح دا نو دا نمبر دم سر سر پرپیکٹ سکوئر دے دیو جی نا چی کلا دو